مازیګرې وخت دی ډېر مزیدار موسم دی ډېر مازیګرې دی او دا لکان پاک افغان بارډر تروان دي ټول یاران دوستان را یو شوي دي دلغه پیار ډېر ښه دغه دی یاره خواله کېښه عبدالغفور یو ډبه ورته راوشه خو جیب کې ناځي په جیب کې هلا زبردست یار عبدالغفور او شخور ټپره اولی شه بالا دا لکان ستړي شوي دي لږ به تازم شي لکه راشې بدل کړي نور شه پکې ګونګاروي خو مزیم ګونګاروي لکه صحیح ګانه ګونګار کاز دا لکه سایلن کوي لکه دغه کوي تاسو د پاک افغان بارډر سیر کوئ یو ټپۍ زه پکې څوک نشئ کولی یار یاره څه ووهئ دومره خو څه ویلی شئ که نه چکر ته روان یو د الله بندګانو کوم ځای کښې نه چکر لا دې روډ باندې بتاوې دغه دې شاباسې شکور ډېر ښه عبدالغفور عبدالغفور توجه ورکړئ لږه ډېر ښه عبدالغفور یو ټپه وته راولې شه بالا ګرمه ټپه
¡Ay, ay! ¡Ay, ay! ¡Ay, ay! ¡Dir, khayat! ¡Dir, khayat! ¡Dir, khayat! ¡Dir, khayat! ¡Ay, ay, wow! ¡Zabardast, ya! ¡Ay, ay! ¡Dear! ¡Hala! Dabajos ponga, tacribanche, caribo, maros angel que usa ina, maros angel para tabushivu. Caribo, maros angel, masala, tira, polis, tendría, tira, mazidara. Da, de mano sangre lo brune di. Sí, ya, se ocurre que es por la tascuya. Chicken Mahamak, the father of one, but of that day, Mahamak, Mahamak,